کاتب دے او اگر آگئی اجرت علی دا جائز دے. عالمگیر رحمت اللہ علیہ با پخپل اللہ سو قرآن مجیدون لکل او بیا بے حدیہ کولو او اگر حلال روزی باغ خوڑلا. اسم قدا عالمگیر دلاسو لکل شو قرآن مجیدی نو خلق پا غیبان پلکون روپای حدیہ ورکی. ثم یقولون بیاوائی غی امیین تہادا من عند اللہ لیشترو بھی دید پارچوالی پا غی سر لگی پیسی. فویل لهم فسلاکت تدوی لرا مما داغ وجنا کتبت ایدیهم چلکی غیلر لا سند دی خپلی نوشتی خدای تا منصوب کئی. وویل لهم مما یکسبون وقالوا داغ امانی دی لا یعلمون الكتابة الا امانیا القرآن یفسر بعضه بعضا دا امانی دی. وقالوا ای لن تمسنا النار منگا خود جنتیانیو نبا مسکی منگا رورا سلوی اخرد بمگا صرفیو الا ایاما معدودا ذکر دمگا مشرانو سلوی اخرد دا ایجل عبادت کردے. قل اتخذتم عند اللہ عہدا اتخذتم کیو حمد محذوف تے اتخذتم آیا تاسونی ولی دی دا اللہ تعالی پنیز بانی سوادت او سر سوادے خداوندشتا. اللہ تعالی دا ویلی دی چتا صبح صرف سورد پا دوزخ کیے. فلن یخلق دا سویر بیا خوٹکتا دکا فلن یخلف اللہ وعدہو اللہ تعالی خلاف نہ کئی پخپلو وعدو کی. ام تقولون بل تقولون ام منقطع دے بلکہ تاسوائی پا اللہ تعالی غا خبری لا تعلمون بلا ہرگز دا سنے دا دروغ وائی. دا بلا پورا بلا دا دا بلا پورا بلا دا مخکنہ کلام صالب دا موجب گردئی مخی دین ہمیشہ دا پارا جملہ صالبہ بھئی او دا بے موجبہ کی. ہرگز دا سندا بلا کلمت لی اثبات ما نفی سابقا بلا ہرگز دا سندا او احاطو کیا غبانے دا گو جرمونا دمرا جرمونے کڑی چپا گناہونو کے ڈوبی. فاولائک اصحاب النار هم فیہا خالدون والذین آمنوا دا ترغیب دے قرآن کی ترہیب اور ترغیب دا لازم و ملزومی. والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنہ هم فیہا خالدون. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ اللہ تعالی دا رسول اللہ مبارک پا زمانہ کی موجودہ یہودو دا غی خباستون بیانی چھ پا مدینہ کی دا کم یہود بنو قریظہ بنو نذیر بنو قینقاع موجود دی دام خبیثان دی دی دا تورات پا یو خبر بانے عمل کئی او دو خبری پریخی دی. پا تورات کی دا غی نوادی اغشتی شوی اگا وادی ماتی کی دا مور و پلار احسان نکی دا خپلوانو سر احسان نکی کلچ منگا غشتیوا وعدہ دا بنی اسرائیلونا آوادہ سوا لا تعبدون الا اللہ عبادت پنکوئی مگر دیو اللہ کا لا تعبدون اگر کا خبر دے لیکن مانا دا نہیں دا حقوق اللہ شو. او وبالوالدین احسانا دا حقوق العباد دی دا خدای حق بمدا کوئی چاگا عبادت تے او دا بندگانو حق بمدا کوئی. وَأَحْسِنُوا بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا احسانا مفعول مطلق تے فعل مقدر دے. وَأَحْسِنُوا بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا مور اپلار سربانی کی کوئی. وَذِي الْقُرْبَى خپلوانو سربم چکمدنو احسان کوئی. وَالْيَتَامَى یتیمانو سربم احسان کوئی. پیغمبر علیہ السلام فرمائی انا وکافل الیتیمین کہاتین فی الجنہ. رسول اللہ دا دوگوتی صحابہ تداسی کی انا وکافل الیتیمین کہاتین فی الجنہ زو آگا کسان چھ دا یتیم کفالت کئی دا یتیم خیال ساتی دا یتیم پسر شفقت لاس دی زما او داغی سڑی درجہ بداسی یعنی کافل الیتیم با پا درجہ کی دا پیغمبرانو درجی تا قریبی. انا وکافل الیتیم کہاتین فی الجنہ والمساکین او چے احسان کئی دا مسکینانو سرا او دارنگی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ قُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا
خلق سره بخی خبرې کوي، تمام خلق سره بخی خبرې کوي. وقولوا للناس قولا حسنا، قولا حسنا چاغه امر بالمعروف او نهی عن المنکر دی. او د پیغمبر بارک چې کوم نه خېدي هغه بیانوي، د پیغمبر په بارک چې کوم نه خېدي. واقیموا الصلاة پابندی سره بکوي مز، وآتوا الزکاة زکات ورکوي، ثم تولیتم بیا تاسو د دې خبرونه مخ واړولو، الا قلیلا منکم مگر لک کسان، عبداللہ ابن سلام ہوں یو سو کسان، وانتم معرضون حالانکہ یہی تاسو اعراض کون کی ہمیشہ دا پارا تاسو دا پیغمبر دا خبرونه مخ واړولې. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ کله چې ما تاسو نه اخیستي وه وعده، لا تسفکون دا درې خبرې په یهودو باندې الله تعالی لازمې کړې وي. په مدینه منوره کې درې قبیلې د یهودو اوسېدي، بنو قینقاع زرګرانو، یهودو زرګري به کوله، دا مدینه منوره کې دننه اوسېدل. مدینه منوره کې یو جومات ته مسجد اجابه، دی د مسجد اجابې سره قریب اوسېدل، دا یو وړوکه غونډه ټوله د یهودو. او دوه غټې قبیلې وي هغه د مدینې منورې نه بهر اوسېدې، یو بنو نذیر او یو بنو قینقاع. بنو نذیر د قبا د جومات نه چې اوس کوم د قبا جومات دی هغې نه تقریبا 3.5 میل لرې دي بجانب جنوب. او بنو قریظه هلته یو غر دی سوځېدلی، اوس همغه شته، هغې طرف ته هغوی اوسېدل. دا دوه غټې قبیلې وي. د بنو قریظه او یارانه د اوس سره وه. مدینه منوره کې د عربو دوه لویې قبیلې وي، یو اوس او یو خزرج، یو اوس او یو خزرج. د بنو قریظه تعلق د اوس سره، دوی دواړه خپله کې یارانو او یو بل سره به باقاعده ملګرتیا به یې کوله، په جنګونو کې به د یو بل ملګري وو. او بنو نذیر دا د خزرجو ملګري وو. بنو نذیر یهود دي، لیکن دی د خزرج چې د عربو قبیله وه هغې سره یارانه وه. پوه شوئ؟ د بنو قریظه تعلق چا سره؟ اوس سره. طالبانو نه دا اکثر هیر شي نو قوس یادوي، قوس. قوس کې قاف د بنو قریظه دی، ورپسې واو سین اوس شو. نو طالب ته چې قوس یاد یاړو غلطېږي به نه، قوس یاد لرئ. قوس کې قاف بنو قریظه اوس، نو د بنو قریظه د اوسو نو مقابل خپله معلوم شو. فتعین البتکو لیل بازګل هغه بل درته خپله معلوم شو چې لکه د بنو نذیرو د خزرجو سره تعلق و، د بنو قریظه چې د اوس سره تعلق ته نښه مې درته د قوس ټکی درکو، نو هغه بله طرف خپله سړي ته معلوم شو لکه بنو نذیر د خزرجو سره و. ایو ملا بتلو تیراته ګرمۍ کې، نو هدایه به یو طالب ته ورکړې وه، شر جامي به یې بل ته بلا، کتابونه به یې خیلو. تمامو طالبانو باندې څیزونه تقسیم شو، صرف بتک پاتې شو. او یو طالب د هغه نوم بازګلو، نو دا بتک به څوک پورته کوي؟ نو فتعین البتکو للبازګل، دا بتک به بازګل پورته کوي، بل شی خو پاتې هم نه شو. طالب هم یو دی. نو چې طالب ته قوس معلوم شو چې قاف نه مراد بنو قریظه او اوس، نو بل جانب ورته په خپله معلوم شو چې ګوره بیا دوکه نه شي. کله موږ امتحان هلو چې هلکه د یهودو هغه دوه قبیلې وي، دا د کومو کومو عربو سره ملګري وي. نو چې د بنو قریظه د اوسو به د خزرج سره جنګ و، د اوس به د خزرجو سره ډېر 6 کاله جنګ شوی. په مدینه منوره کې د اوس او د خزرج په منځ کې 6 کاله مسلسل جنگ بعاث شوی دی، دا ډېر لوی جنګ و. نو په دغه جنګ کې به د قریظو ملګرتیا به د اوس سره وه. نو که بنو اوسو به د خزرجو نه سړي ونیول، نو دغه یهودیانو به چنداو کو هغه به را خلاص کړل. نو په یو خبره د تورات عمل کولو، تورات کې 3 خبرې وي. یو دا چې خپل خپلوان به نه وژنئ، یو دا چې خپل خپلوان به د کورونو نه شړئ، جلا وطن کوئ به نه، بله دا که یو یهودي چا قید کو، تمام یهودیان به چنده جمع کوي او بیا به هغه خپل قیدي را خلاصوي. نو په دې یو خبره خو به عمل کولو چې یو سړی به قید شو، نو تمامو یهودو به چنده وکړو او خپل قیدي به را خلاص کو. لیکن هغه 2 خبرې چې هغه د خپلوانو وجل دي یا د کورونو نه شړل دي، په دې به عمل نه کولو. که دغه بنو قریظه د اوس سره نه ملګري کېدی، هغه بل مقابل سره جنګ نه کولی، نو هغوی به جنګ کې نه مړه کېدل.
او دا وطن نه باغی نتلل د دې دو خبرو باندې عمل نو په فدیه عمل کولو دې ته وایي ایمان ببعض احکام التورات او انکار عن بعض احکام التورات. اللہ تعالیٰ دا غی ذکر کی وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ کلچ ما تاسو ناغشتی و وعدہ داوا لا تسفکون دماءکم نبتو یوی وین اخپل دماءکم دماء اخوانکم مضاف اکثر آدھیر دینو کے مقدری دماء اخوانکم ولا تخرجون انفسکم او نبو باس اخپل رونا انفسکم نمراد اخوانکم دے من دیارکم نخپل کوروننا دیار دا دار جمع دا دار تا دار دکوئی لئن الرجل یدور الیہ سڑے دا غی کور تا بیازی کلری می امریکہ کی بیام دے خپل کور ترا دی دا دار یدورنا او دور دا منطق دا دور مزمر دے و مصرح دے ثم اقررتم بیا تاسو دا دی خبری اقرار کو دا وعدم قبول کا وانتم تشہدون تاسو پخپل دانونو گواہیم ورکولا چمگا گواہیو چمگا دا تورات دا خبری بمانو ثم انتم بیا تاسو اے یہودو اگا کسانی ای تقتلون انفسکم وجن اخپل رونا بنو قرد لگی بنو نذیر وجنی وتخرجون فریقا من دیارهم او اباسی وڈل اخپل کورننا تظاہرون علیہم تاسو غلبا سلوی پاغیبانے بالاسم پگنا سرا والعدوان و پظلم اخپلو ملگرو بانے ظلمنا کوئی وَإِن يَأْتُوكُمْ أُسَارًا او کداغ یہودیان رونا راشی تاسو تا قیدیان تفادوهم بیاداغی فیدیہ ورکوئی تاسو با غی دا کرونو نشڑلنا تاسو با دا غی سر جنگ نکولو اغی با قید کے نراتل دا فیدیہ ضرورت باڑنو دا فیدیہ ضرورت خود کرا دی چی جنگ مشورو کردے او دا کرونو مشڑلی دی نزکا غی پا قید و بند کرالا وَهُوَ مُحَرَّمٌ عَلَيْكُمْ شان دارے ہوا ضمیر شان دے وَهُوَ شان دارے محرم علیکم حرام کری شوی دی پتا سبانے استل دی ای دا کرونا نوالی شڑے دا اخراجهم دا محرمون دا پارا نائب فائل لے او ہوا ضمیر شان دے اضمار چی قبل ذکر شی پینزو دائے روا دے دا ربطا ضمیر کے ہم دا نیمہ حکم دارے او درہم تنازو او سلورم ضمیر شان دے او پینزم حقا ظاہر دا چی بدل ویل ضمیرہ یہ پینزو دائنو کی اضمار قبل ذکر جائز دا گورے اعتراض انکی چی سنگا ضمیر شان ضمیر بدون المرجان را دی لو پینزو دائے کہ اضمار قبل ذکر جائز دے تاتے یاد دے شیر اوایا تو اوایا من منکم یحفظ هذا الشعر النحویہ تاتے یاد دے یاد کئی اضمار چی قبل ذکر شی پینزو دائے روا دے درب پا ضمیر کے ہم دا نیمہ حکم دا دے درائم یہ تنازو او سلورم ضمیر شان دے او پینزم حقا ظاہر دے چی بدل ویل ضمیر پدی دے کہ اضمار قبل ذکر جائز دے پدی بانی اعتراض دے قرآن مجید کے راضی وما علمناہ الشعر مگر دے پیغمبر تا شعر ندے خیلے وما ینبغی لہو پیغمبر سر شعر ویل مناسبم ندی دا خودل تا شعر را دے ثم اقررتم وانتم تشهدون ثم انتم هؤلاء تقتلون وذن دے فاعلات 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 ثم اقررتم ثم اقرر ثم اقرر فاعلات تم وانتم فاعلات تشهدون فاعلات باقی وزن دے او قرآن وی وما علمناه الشعر وما ينبغي له دا شعر تعریف سدے منگا چھ دا شعر تعریف کتو نو شعراء وی چھ الشعر کلام موزون مقفى بقصد الوزن والتقفیہ دا شعر تعریف دے الشعر کلام موزون شعر او کلام دا چھ موزونی بقصد الوزن والتقفیہ چھ شاعر پاک دا وزن او دا قافیه قصد کړي نو کله یو طالب د خلینه کلام اوتو او د شعر او د قافیه قصد نوي او وی دا کلام موضوع نه ته څوک شعر نه وي دا رنګ نور بلا آیاتونو کې وزن جوړيږي لیکن اگر شعر ځکه نه ده چې پکې قصد شعر نه ده شوی
شعر پر تعریف کی سری کلام موزون مقفى بقصد الوزن والتقفیہ. رسول اللہ مبارک دخلین اودل پیو جنگ کے وطل گتا مبارک وین شیوا گتی تیوی هل انت الا اسبع دمیتی وفی سبیل اللہ ما لقیت. دا شعر نہ دے پیغمبر علیہ السلام غزوہ حنین کی چکلا دشمنان غشی برد اگر نہ شروع کر اور صحابہ ٹول دی خواہ خواشل اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ولار دے میدان کی نبی انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. ندیت شعر نشی ویلے کہنے ذکا دا متکلم قصد وزن و دا قافی نشی. ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم نمرات اخوانكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم تاسب غلبك ولا پاغيبانه بالاسم پماسیت والعدوان وياتوكم اسارا کراشی توس قیدان دخل قومنا بنو نذیر تبک بنو قریظہ قیدان رال یا بلکس تفادوهم نبی آداغی فدیہ ورکوی دیبے امرنا بالفداء علیکہ بیا جنگی گئی ورسر ولی ویارا منگتا حیارا دی ذکر نمگنا بنو قریظہ سر یارانا دا ذکر پا جنگ کے مرگرتیاو نکو نبی آبوی بے غیرتو منگ سر مو یارانا دا منگ سر ملگری نہیں وہو او حال دارے شان دارے محرم علیکم حرام کری شیوی دی پتا سبان دا گئی استل یہود با دا یہودو مقابلہ کے دا قرون آگئی نشڑی دا اخراجهم دا محرمون دا پارا نائب فائل. افتؤمنون ببعض الكتاب آیا تاسو ایمان راڑی فبعض تورات بانے چاگا دا فدیه مسئلہ دا فدیه تا تکڑے افتؤمنون ببعض الكتاب چاگا فدیه دا وتکفرون ببعض او انکار کوئی دا بعض دبینو تویولو. بنو قریظہ لگی دا خزرجو سڑے وجنی او خزرج لگی دا بنو قریظہ سڑے وجنی او دارنگی دا یوبل جلاوطنم کئی فما جزاؤ سبی سزا من دا غسڑی یفعل ذالک منکم چدا تورات یو خبر منی او دون منی الا خزیون پس نبوی سزا مگر رسوائی. خزیون ہوان و ذل فی الحیات الدنیا اوم دغا سوشوا اللہ تعالی بنو قریظم دلیل کل او بنو نذیرم دا دلیل شل او لارل رسول اللہ مبارک شام تو شڑل او جزیہ چکم یہود پات شو پا غیبان پا خیبر کے مقرر کا. ویوم القیامت او دا قیامت پرد یردون دی برد کی گیلا شد العذاب وما اللہ بغافل ندی اللہ تعالی غافل عما تعملون داغا کارنا چی تاسو کوئی تاسو چی دا پیغمبر مخالفت کوئی او دارنگی سلے رحمی نکوئی پا تورات کی تحریف و تبدیل کوئی او دا تورات پا احکام مانے عمل نکوئی دا اللہ ستاسو دا دی جرائمنا غافل ندے. وما اللہ بغافل عما تعملون تنبیح غافلین او یہودو غافلانو بیدار شئی اللہ ستاسو عرصبینی تعملون کی دو قرآت دی وما اللہ بغافل عما یعملون بالتاء والیاء اولئک الذین دا اغا یہودی اشتروا الحیات الدنیا دی واغشتو جندن دا دنیا پایوز دا آخرت کی دنیا خوخ کا او آخرت تے مختور کو اشتروا الحیات الدنیا دی واغشتو جندن دا دنیا بالآخرہ پا مقابل دا آخرت او حالانکہ حب الدنیا رأس کل خطیئت حب الدنیا رأس کل خطیئت دا دنیا سر محبت دا تمام جرمون بنیاد دے او بزرگان وئی وترکها مفتاح کل فضیلت دا دنیا پر خودل دا تمام فضائل کنجی دا کم طالب چی آخرت تا متوجہی اللہ تعالیٰ بے تمام چکم دن فضائل و محاسن نصیب کی. دنیا پکار دا نعم المال الصالح للرجل الصالح لیکن دا دنیا مطلب دا ندے چی دا سبانا ترما خام پوری پا دنیا کی یا بس نا باقاعدہ
پندواړه منځونه په جمع سره کوا، د قرآن مجید تلاوت کوا، د شریعت احکام منا، دکانم کوا او دکان کې مناسبه قاعده. نو الله تعالی تا د دنیا د حاصلولو نه منع کوي، لیکن دا مطلب خو نه دی چې سار وختي پاسه او دکان ته دی او مز نه دارد، د ماسپخین مز نه او د مازدیګر او د ماښام مز نه، د رمضان روجې مساته هلکه مونږ دکانداري کوو، مونږ روجه نشینوې، مالدار حج نه کوې، زکات نه ورکې، نو ته بیا په کومه معنا باندې وایې چې زه مؤمن یم او زه مسلمان یم او د اسلام قوانین منم. ومن یحمد الدنیا، شاعر وای ومن یحمد الدنیا لعیش یسره، که یو سړی د دنیا تعریف کوي چې دا ما د ښه ژوند دی، فسوف لعمری عن قلیل یلومها، زر به دی د دنیا مذمت بیان کی. اذا ادبرت كانت على المرء حسرة، کله چې د دنیا دان د دنیا لاړ شي ټول عمر بیا جاړي چې او د خو مالدار او مو غریب شم. وان اقبلت، او کو دنیا راشي كانت كثيرا همومها، بیا غمونه ډیر دي. فراوان شادی، فراوا غمس، او غمارا کمست کې شادی کمست. دنیا چې څومره ډیریږي دومره سړی په مصیبت کې مبتلا وي. یو فقیر چا په تخت کېنولو، سنگر تیرا شوا پیچھے میں پرسی، دیروز غم نانے داشتم امروز غم جہانے، پر ان کے فقیرم دے روٹائی غم را سرو چے روٹائی ہو ویخ، اس دا تمام جان را غم دے را سر چے پلان کی دے کسی کی گی، پلان کی دے کسی کی گی. النار آخر دینار نطقت بیہی، اللہ النار آخر دینار نطقت بیہی، دینار دینار آخر کس دی نار، والہم آخر هذا الدرہم الجاری، دا درہم پا آخر کے درہم، ہم مانا غم، دا دینار آخر کے نار دے او دا درہم پا آخر کے ہم دے. النار آخر دینار نطقت به، والہم آخر هذا الدرہم الجاری، والمرء بینہما ان کان ذا ورع معذب القلب بین الہم والنار. خط طالب غدی اسی نہیں بس مطبخ نے اسنین روالی ہوئی خوری الحمدللہ پہ ہوئی. دا دنیا دا غمونا طالب دا علم اگر طالب خبولا کی کسی جیب کی سنی مغفور کنا دا غریبانان طالبان او چی جیب کی پیسی سلام آباد تا تم جلسہ دا یہ خبر کی علکہ دا سیاست بچیا پل سبق تکینا تا سیاست تا سے طالبان طول سیاسیین شو اور پا کتابونو کے کٹکے ورطا وردی. نا اگر طالب خوش قسمت ہے چی جیب کے پیسہ نہ میدارت او حمتن علم تا متوجیو دے لکا مارغا چی پسانگونو کی وزر نلری، دغا مثال دے دا حقو چی سیمو زر نلری. کم مارغا چی وزرینی خپل جالا کی پروتی اللہ اللہ کئی، او چی دا وزرینو کلاغا یوونی تطوب کی کلا بلتا، دا غریبی طالب دا پارڑی رکھئی. مالدار طالب بڑیر کمی چاگا مولاشی دیر کم بھئی خوش قسمت بھئی. وعلا کل حال اللہ تبارک و تعالی دا غی بارہ کے ذکر کئی اولئک الذین دا خلق دے یہود اشتروا الحیات الدنیا بالآخرہ فلا یخفف عنہم العذاب، نبس پکی دا دین عذاب ولا هم ینصرون، اور نبا دا دین مدد کے لیے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ، منگا ورکڑو موسیٰ علیہ السلام تا تورات، منگا موسیٰ علیہ السلام تا عظیم الشان کتاب ورکڑو چاگا تورات تے. وَقَفَّيْنَا مِن بَعْدِهِ، منگا مسلسل لیگلیو داغن رستو پیغمبران، داغن رستو پیغمبرانم منگا لیگلیو، دا پیغمبرانو سلسلہ آگا جاری و تقریباً اویا در پیغمبران دا موسیٰ علیہ السلام نپس اللہ تعالیٰ لیگلیو. قفینا پاسل کے سرے قفونا دے طالبانو دا صرف طالبانو، قفینا پاسل کے قفونا دے ہر واو چی پدرین دے کی بھی او بیا پسل رمو پینزم دے کے راشی پسبل لیگی پایا سرا جزاکم اللہ. تا پاسل کی قفا یقفو دے، تا قفا یقفو مانا تابع کیدل، قفا تم قفا دکا وی سرطا جدا ستا تابع دے چرتا چلے دے در پس در روان دے. قافیه تم دکا قافیه وی چدا دا مخکنی شعر تابع دا، دا مخکنی شعر تابع دا. دا پاسل کے قفونا دے، قفا یقفو کی واو درم دے کرے او قفا چلی مزید توخی گولن واو پسلورم دے کشو
قانون دے ہر واو کے درجہ سوم باشد، بعض درجہ چہارم و پنجم افتد لا محالہ بیا بدل می کنن. دغرنگ مصطفیٰ کی تغیب آپ کو صفا یسفو دے واوی دے، لیکن مصطفیٰ کی اگر بدل شی. وقفینا من بعده منگا پر لپسیلی گلیو پست موسیٰ علیہ السلام نا بالرسول پیغمبران. دا نبوت دروازہ نو بندہ، دا نبوت دروازہ کھلا ہوا وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ پیغمبران لے گل. وآتینا عیسیٰ او بنی اسرائیل کے آخرنے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام دے منگا ورکڑیو عیسیٰ علیہ السلام تا ابن مریم چاگہ بی بی مریم ازوے دے. اشارہ دا چلے عیسیٰ علیہ السلام پلار نشتا. عیسیٰ علیہ السلام پا کلمے دا کن سرا پر رحم دا مادر کے راغلے دے منگا ورکڑیو عیسیٰ تا ابن مریم چاگہ دا بی بی مریم ازوے دے منگا ورکڑیو البینات واضح دلائل موجزے مورتا ورکڑیو. یہ انگریز اعتراض کرو پا مسلمان چی زمین دا پیغمبر نم چی چر تم ذکر شی قرآن مجید کی نور پسی ابن مریم ابن مریم ابن مریم. عیسیٰ علیہ السلام مرتبہ لویا دا ستاسو پا پیغمبر دا محمد نم نرست ابن آمینہ نرادی محمد رسول اللہ محمد ابن آمینہ رسول اللہ ندے بما نزل علی محمد اگے نرست ابن آمینہ نشتا ہمگا پیغمبر افضل لے. عالم ورطا جواور کو بے وقوفا دستاسو پا عقیدہ باندے رد دے. تاسو دیر بیدین خلقی تاسو دا عیسیٰ علیہ السلام بارک غلط عقیدہ لرئی تاسو اگتا ابن اللہ ہوئے دی وجن استاسو دا عقیدہ اردے کی تردید کی گی کہ اگر ابن مریم دے. الحمدللہ کوزی دعا کری و انی اعیذها بکا وذریتها من الشیطان الرجیم. نبی مریم مور حنہ وکنا حنہ بنت فاقوزی دعا کری و انی اعیذها خدا دا پناہ وارن دا بی بی مریم بارک استاپا مبارک نم سرا او دا دی دا اولاد بارک من الشیطان الرجیم. دا غیر دعا قبول شیوہ. ہر بچے سے پیدا کی گی دے جاڑی میں مس شیطان مگر عیسیٰ علیہ السلام و داغو والدہ دا مست شیطان نہ بالکل محفوظ ہے. رسول اللہ تچاوی جی تیم مسکڑے ہوئے آؤ لیکن زما شیطان زما مغلوب ہے. اگر زما مغلوب ہے اسلم زما تابع ہے اصو کوئی چنہ واقعی اسلام میرا لئے اختلافی مسئلہ دا. وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ استفہام للتوبیخ دے. الاستفہام للتوبیخ آیا ہر واری چراغ تاستا پیغمبر بما پاغ دن باندی لا تہوا انفسکم چنواری ستاسو زڑنا پیغمبر تاسو تا شریعت بیانی دا دن خبری در تا بیانی و تاسو آگا نمانی. آیا ہر واری چراغ تاستا یو پیغمبر بما پاغ دن پاغ کتاب لا تہوا انفسکم چنخوا خیغی لرڑنا ستاسو حویہ یا ہوا سمیانا پا مانا دا محبت سرا. علم صرف ذکر ضروری دے چھ بابونا طالبو پیجنی دا بابونو دا بدلی دو پا وجبان مانا کی باقی دا فرق را دی. حوی یا ہوا سمیانا پا مانا دا محبت سرا او ہوا یا ہوئی دا ضربائی دربونا پا مانا دا پریوتو سرا. والنجم اذا ہوا قسم دی دا ما پستوری چکل ستور پریو دیو غروب شی. ہوا یا ہوئی من باب ضربائی دربو پمانا دا غردی دو سرا او حویہ یا ہوا روا یروی دا روایت ربونا پمانا دا روایت سرا روا ابو حریرت مرفوعا او رویہ مانا سیرا بکیدل. رویہ مانا شربت الشایا فرویتو چائے میں اس کے لئے سم سیرا بشم چانک میں والو ثابت. رویہ یروا مانا سیرا بکیدل. شاعر وی شربت الحب کاسم بعد کاسن فلا نفد الشراب وما رویتو دا محبت شراب میں پا پیالو پیالو اسکل نہ دا مین شراب ختمی گی انہیں پہ سڑے مڑی گی. دا خدے و دا خاون میں کے سمرہ مینے اور چھ بوڑا کی گی مینے دا مخکنہ دے آتی گی مینا قدرتی کمی گی نہ مینا ہمیشہ دا پارا آگا سیوا کی گی. شربت الحب قسم بعد کاسن فلا نفد الشراب وما رویتو
نو بما لا تهوا انفسکم دا کم باب نه ده سین ورطولی کئی سمینا بس دمرا کافی دے سمی اسمو ٹول ملی کئی سین مولی کل طالب تا پتا دے چیرا دا سمی اسمو ندے او چی دا دربای نشینو پا مانا دا سقوط شو طالبان دا شعر غلط ہوئی مرا حکتا سوائی طالب وی حویت السمانا دا حویتو دے حویت السمانا فشیبننی وقد کنت قدما حویت السمانا حویتو مانا زما محبتو سمانا دا اغا نساو سرا چکمی غٹی وی زما دا غی سر فشیبننی بودائکم اذا کانت المرأة کبیرتا فی الجسم طویلتا نو قمیس بورت سمرو گد بے آخلی بادار کی او سراویل بیلا سمرئی ویاکلو عشرت عرغفت فی الوقت لس ڈوڑی بدر نخلی بنیاد بدیو باسی داوی دما دا غٹو سرا منوانو دی بالکل بوداکم وقت کنتو قد دا مانانا دا حویتو چمارا پردولی غٹا پالوانا سوک چکم دنورا پردولشی دروغوی طالب والا کل حال ہمیہ یہوا و ہوا یہوی کی نظبک اسمان فرق افکلما جاءکم رسول بما لا تہوا انفسکم استکبرتم تاسو بتکبرکم او دا پیغمبر تابداری ببنو کولا ثم ففریقا دا استکبار نتیجہ بداوا چی وڈلا با تاسو دا غی تکذیب کو ففریقا کذبتم دا فریقا دا کذبتم دا پارا مفعول بہی دا فکذبتم فریقا لیکن عیسیٰ علیہ السلام تکذیب کو یہودو او دارنگی دا محمد مصطفیٰ تکذیب مکو وفریقا تقتلون او یو ڈلب مقتلولا زکریا علیہ السلام او یحییٰ علیہ السلام او دیر پیغمبران تاسو قتل تا تقتلون اگر کا مضاری دا لیکن پا مانا دا ماضی دا مضاری ذکر آلا چوسم تاسو یہودو دا نبی آخر زمان دا قتل باقیدہ ارادی لرئی وقالو او وی یہودا قلوبنا غلف زمانگا زڑونا بندی زمانگا پا زڑونا بانے تالی لگی دلی دی ستا خبری پاگے بانے اثر نکے قلوبنا غلف غلف دا او غلف دا چکم دا جمع دا اغلف اغلف اغسی سوئی چپا خلاف کے دن نپٹی بل لعنهم اللہ بل اضرابیت دا سے ندا بلکہ اللہ تعالیٰ دا اخبر رحمت نلری کری دی اللعنتو البعد من رحمت اللہ اللعنتو البعد من رحمت اللہ بل لعنهم اللہ بلکہ اللہ تعالیٰ ملعون کری دی دا وجد کفرنا فقلیلا ما یؤمنون دائی کری لکسانی مان راڑی لکہ عبداللہ ابن سلام و دا غمل گری تقطیع التمہ عن ایمان المعاندین ولما جاءهم ہر کل چراغ دویتا کتاب قرآن مجید من عند اللہ دا اللہ تعالی دا طرفنا کفروا به جواب دا لما محذوف دے جواب لما محذوف دبل لما و جواب کی کفروا راغلے دے اکتفاء بما سیاتی دی لما جواب حذف ولما جاءهم ہر کل چراغ دیتا کتاب قرآن دا اللہ تعالی دا طرفنا کم کتاب مصدق چھ تصدیق کون کے دے لما معهم کتاب موصوف او مصدق دا غیر پارا صفت طالب وہی جدر کوئی گا کلا قرآن کے مصدقن راشی او کلا مصدقن راشی طالبہ چھ مصدقن نو اغبا صفتی او چھ مصدقن نو اغبا حالی نو یری گا ما یو امی و مولا تاوئی چہرہ مولیانو دا بیران کڑے با چھ معصوم مرشنو تاسوئی اللہم جالہو لنا چھ جنائی مرشنو اللہم جالہ دا ہو لنا و دا حالنا سمان اگوے امی کنا دا ہو دا میر راجی کی گی مذکر تا او دا ہا دا میر راجی کی گی مؤنث تا دا دل تب طالب پریشان دا کل مصدقنی او کل مصدقنی چھ مصدقنی دا کتابون دا پاربا صفتی او چھ مصدقنی نو حال بای کل چراغ دیتا قرآن دا اللہ طرفنا تصدیق کون کے دے لما معهم دو معنی ہوئی یو معنی مصدقن یو معنی سوا اصول اربعہ کے ہر کتاب دبل کتاب مصدق تھے تمام آسمانی کتابوں کی اصول اربعہ دی دا خدای دا وحدانیت مسئلہ دا پیغمبرانو دا رسالت مسئلہ
دا آسمانی کتابونو دا صداقت مسئلہ تمام آسمانی کتابونو رختونی دی او دا قیامت رد حق تا دی اصول اربعو کی تمام کتابونو متفقم ہر کتاب دبل کتاب تصدیق کی او دا دوائمہ معنی بے دیو کی دوائمہ معنی سوا مصدقن دوائمہ معنی سوا تو قدر شابہ سے تورات و انجیل کے باقاعدہ خوشخبری ورکڑی شوی دا چی نبی آخر الزمان برازی پاغبانے با کتاب نازلی گی دا تورات او دا انجیل اگا بشارت با کل صادقی گی امانے چی دا اگا نبی آخر الزمان دے او دا کتاب اگا کتاب دے علاقہ تورات رشتہ ویلی ہوئے تورات و انجیل چکم زیر ورکڑو چی پرستو نئی زمانہ کے با نبی آخر الزمان رازی خبر رشتہ ہوا نو دا دی پیغمبر منل او دا دی کتاب منل دا تصدیق دے دا اگا بشاراتو چی مخکنو کتابونا ورکڑی دی دا مانا بیاد لرئی مصدق لما معهم وکانو اودوی من قبلو مخدرات دا دی کتابنا ودوی مخدرات دا دی کتابنا یستفتحونا طلب دا فتح بے قولو علی الذین کفروا پکافرانو بانے پکافرانو بانے بدائی طلب دا فتح قولو یہودو پا یمن کی دا عربو دا لاسونا ڈبولو خورو اور او تختیدل لکہ یہودو تخپلو مشرانو ویلیو چھ نبی آخر الزمان مستقر با مدینہ منوروی نو دا یاران رالو مدینہ منورہ کی دیرشل او بیا مدینہ منورہ کی بے روزانہ دعا کول اللہ پہ کور تکل اللہم انا نسأل منکا بحق احمد النبی الامی الذی وعدتنا ان تخرجه لنا فی آخر الزمان باقر دعا بے کولا او اگر کتاب چتب پہ نازلے ان تنصرنا علی آدائنا او یو مادر توی چی یو بوڑا تقریر کولو یو بوڑا لگیا دے تقریر کئی دا بنی عبدالاشحل پا محلہ کی او اگوی دا آخرت عذاب برادی او دا چاہتے تپوسو کچھ دلیل سلے وی نبی آخر زمان بہت راشی یو لکورتا ہے کلا وی بچے کتا زوانی ترہ اور اسی اتبع موی واقعی اگر بچے خدا زوان کو اور رسول اللہ مبارک مدینی منوری ترہ گئے اگر یہودی چکمی نخی بیان کری ویٹول رسول اللہ مبارک کے موجودی ہوئی اگالک منڈ کا بابا رشتہ آلی ویلی وغا نبی را گئے نا دانے دے بے انکاریو کو وقت بے دعاگانے کولی خلقو تبے تقرون کولو چھ رسول اللہ مبارک را گئے بے انکاریو کو وکانو او دغا یہود من قبلو مخدراتلو دا دی قرآننا یستفتحونا طلب دا فتح بے کولو یستنصرونا طلب دا نصرت بے کولو علی الذین کفروا پا کافرانو چگہ دا یمن اگا عربو اغیب اللہم انصرنا علی اعدائنا بالنبی المبعوث فی آخر الزمان اللہم انصرنا علی اعدائنا بالنبی المبعوث فی آخر الزمان فلما جاءهم ہر کل چراغ دویتا ماغ خبر عرفو چلئیو پی جندہ پا تورات او پا انجیل کی چی دا نبی آخر الزمان کمی نخوی اگر طولی نخی پا رسول اللہ مبارک کے موجودی شوی کفرو بیہی دی انکار شروع کرلو حسدا وخوفا علی الرئاسہ چی مونگنا با مشری لارشی ما تاو سویلو چی ابو حارث ابن القمہ چی مناظری ترازونو اس پہ خویدہ نرور ورطوی قرد ابن القمہ چی لکم سڑی دا پارا دی علی عذو باللہ اگر تصدقارو لالاو صدینا دے اسور دیگی معلومی کی مناظرہ کی فیلی دی چپ گورے دا بارا کی سموایا آنا بیا قرد ورطوی بے ایمان پویلن راڑی وی غرق شک ایمان راڑم نو دا شام و دا روم اگر نظرانے و شکرانی برا باندے ٹولی بندش اگر مشریبہ دا ما ختم شی فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به انكاروا کو حسدا وخوفا على الرئاسة جمعہ برعاست درش فلعنت اللہ علی الكافرین پس لعنت اللہ تعالی دی پا کافرانو سلمان فارسی چی دے دے خدا ایران سیدن کے دے سلمان فارسی دا اصفہان دا خارن بہر یو وڑو کے کلے دے غیتا جے وی جے سلمان فارسی دا جے باشندہ دے او دا نوجوانین اللہ تعالی دا توحید پا عقیدہ باندے
راړولو. پلاری دا آتش کدی لوی متولیو، ایرانیانو با اور خدای منلو، اور ته به عبادت کولو، او سړی بناستو اور کې به لرګي ګرځول چرته دمګه دا خدای مړ نشي. نو زر کال پوری دا ایران آتش کدو کې دغه شعور بلیدو. نو سلمان فارس سی تبا پلاروی چې بچے ورشدو کا دا معبود لگ خدمتو کا لگ لرگی پکیولا. نو دے بطلو یورپ قدرتی پیو خیمت تیری گی، پیو جنگڑا او پیو سالکی او بزرگ راہب عبادت کولو او دا اللہ ذکری کولو. پس سلمان اگی اثرو کو دا شاگردی شروع کا او بے با تشکدی تا نتلو